بول دې چې لکه د پښتون د دې ازادي موږ نن منو کا او لکه ټول څنګه مې څو شو او موجوده ده که خلکو ماحول چې ماشومان او مشرانو دا د پاکستان 70 سال پورا ده نن په دې وخت کې پاکستان چې جوړو نو موږ او زه خارې پینډیا سیدا پینډیا ته او یو څو ولا او انګلزانو پاکستان چې جوړو نو موږ زه په دې ولولې کې پینډیا جوړولې انډیا کې انډیا کې سیدا سیدا ډېر ګان څه سون هغه نه بعد موږ له کا داسې تکلیف جوړ شو پینډیا مسلمان خطر جوړ شو خطر مسلمان چې و کنه نو انډیا مسلمان قوت کمزور ہے یا تکڑا ہو یا سر تکلیف ہاں پاکستان کا تکلیف جوڑ سو مجھے رانی مجھے پورے دی خالی دیر مجھے بار انڈیا کی صحیح مجھے رانی سے حکومت کا نا پتہ لڑے کے عمر ہے انڈیا کے کلکتے نا اگر سر بمبئی بمبئی سر دیکھ لڑا زور تو رکشو نن تو سنگ محسوس کر لگا دو خال کو جذبہ مینا محبت شاوا اے جذبہ کو دل دے کر خاوا مینا بانے ارسو کی مینا تکلیم نہ ہو تو مینا بان خال کو شوال شو لگا یو جذبہ ملک یا ہاو شو بڑے دے پر میر سے پر یو آواز جو تو کنا بجی یو آواز جو تو او تب یہ پاکستان مجھے بدر پسی زندہ باد زندہ باد پاکستان آواز پوچھا کرنا پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد جزاک اللہ